پلیس مبارزه با جرایم سنگین وزارت امور داخله روز گذشته یک تن را در پیوند به سوء استفاده و کمیشنکاری از ریاست پاسپورت بازداشت نموده است. تیر ورز یو لار کشفی عملیاتو پترس کی یو تن مجرم چې د خپل وظیفې نه په سوء استفاده سره زمونږ هیوادوالو ته په پاسپورت ریاست کې به د $200 په مقابل کې به یو پاسپورت اخیسته. آیات کس زمونږ منصوبینو په کشفی حساس راپور کې دغه مجرم ونیولو. اته دا نه پاسپورتونه د یو فامیل ماته په لاس راکړه چې دغه جوړ کړه، بیا به تاته پیسې درکړي. نو ما معافیکه ورسره وکړله، په دانه مې $200 ونجې وغوښته. اته دا نه وه چې $1400 کېږي، درې زره افغانۍ مې د جیب خرچه دنجې واخیسته چې خرچه نه ورسره د پاسپورټو د دغه عریضه دپاره. نو بایومیټریک ځای ته چې ورسېدو، تحویلي مو د بینک دوی کړی وه، د بایومیټریک په ځای کې بس موږ ونیولو.